उसमा चाहिँ स्टार्ट हुन्छ दि भने आमा पुराइ मडा तिमीले दाजु बताले سنتي موبايل كه خود ویڈیو کې دا پدری جبې موږ کار زر زر کو ورته دا یو کر خو ما سی بی ال لک سلو کا وا انا اب سٹاپ کا وای او دی په مردان کې چې کنه په خاطر تر ولي څو دا خلک خمیدرونه دا څه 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 دا څه
I'm going to go to the car.
Let's go.
څه خو کې نشته اب دې یوې کې سم راوي ها
Ya,
Thank you.